خیلی شمشاد نیوز څخه د دوو بجو یو ساعته خبري ټولګې ته راغلاست. نن پنجشنبه د وریا د حمل څلېرویشتمه او د اپریل د میاشتې دیارلسمه نېټه ده. په پیل کې هم پام وکړئ د مهمو خبرونو سر ټکو ته. اقتصادي کمیسیون یو شمېر پریکړې کړې. د بخش آباد او کمال خان بندونو کې پاتې چارې د بشپړېدو پریکړه شوې. سمرقند افغانستان په تړاو د غونډې کوربتوب کوي. د بهرنیو چارو وزیرانو څلورمې ناستې ته امیر خان متقي ازبکستان ته لاړ. بیجنګ د کابل په تړاو خپل دریځ اعلان کړ. چین وایي افغانستان کې د سیاسي جوړجاړي لپاره د هر اقدام ملاتړ کوي. او د روسیې اوکراین په جګړه کې تر اوسه دواړو خواوو ته له 350 زره زیاتو پوځیانو ته مرګ ژوبله اوښتې. ښه راغلاست بشپړ خبرونو ته. زه یاسمین صافی یم. د بخش آباد او کمال خان بندونو د پاتې چارو د ګړندې کېدو خبر ورکړ شوی. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر په مشرۍ د اقتصادي کمیسیون نوبتي غونډه کې پر مهمو موضوعاتو خبرې شوي. په غونډه کې پریکړه شوې چې د فراه د بخش آباد او نیمروز د کمال خان بندونو د پاتې چارو د بشپړولو په موخه د اړوندو وزارتونو او ادارو د بودیجې له توشیح وروسته خپلې چارې ګړندۍ کړي. د اقتصادي کمیسیون په دې غونډه کې د عایداتي منابعو د فعالولو په اړه د مالیې وزارت لخوا وړاندې شوی راپور او اړونده وړاندیزونه تایید او پریکړه وشوه چې د مشرتابه عالي مقام سره دې شریک شي. غونډه کې اقتصادي معاونیت او مالیې وزارت ته دنده وسپارل شوه چې په ګډه د عایداتي منابعو د فعالولو لپاره لا نور کار هم وکړي. همداراز د خوړو او درملو ملي ادارې په مشرۍ استخباراتو لوی ریاست د صنعت او سوداګرۍ مالیې کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ له وزارتونو څخه جوړې شوې کمیټې ته دنده وسپارل شوه چې افغانستان ته د غیر قانوني او بې کیفیته درملو د لیږ د مخنیوي په موخه طرحه جوړه او د تاییدۍ لپاره یې په عاجله توګه اقتصادي کمیسیون ته وړاندې کړي. د جوزجان قوشتیپې او د دورزاب ولسوالیو ته د برېښنا رسولو په موخه یوې تخنیکي کمیټې ته دنده وسپارل شوه چې یادو ولسوالیو ته د برېښنا رسولو موضوع وارزوي. د ازبکستان سمرقند نن د افغانستان په تړاو د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د غونډې کوربتوب کوي. د روسیې په ګډون د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو په دغه غونډه کې د افغانستان په تړاو په سیاسي، بشري، اقتصادي او امنیتي مسایلو خبرې کیږي چې دوه ورځې به دوام وکړي. د افغانستان په تړاو د سمرقند په دې غونډه کې د روسیې، چین، ایران، پاکستان، تاجکستان، ترکمنستان او ازبکستان د بهرنیو چارو وزیران ګډون کوي. له دې وړاندې د روسیې بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف ویلي وو چې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په څلورمه غونډه کې به ګډون وکړي او له ګډون کوونکو هیوادونو سره به په افغانستان کې د سیاسي جوړجاړي د اسانتیا او په دغه هیواد کې د بشري، ټولنیز، اقتصادي او امنیتي وضعیت د ثبات لپاره د سیمه ییزو شریکانو پر نورو ګامونو خبرې وشي. روسیې ویلي وو چې په افغانستان کې د پیچلي امنیتي وضعیت او د ترهګرو فعالیتونو او د نشه یي توکو د تولید زیاتېدو او مبارزې لپاره د سیمې د هیوادونو ترمنځ همغږي مهمه ده. په همدې حال کې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د یو پلاوي په مشرۍ د ازبکستان په غونډه کې د ګډون په موخه یاد هیواد ته ولاړ. د بهرنیو چارو وزارت له لورې په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي په مشرۍ د افغانستان پلاوی د ازبکستان په سمرقند کې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په ناسته کې د ګډون په موخه دغه هیواد ته ولاړ. یاد وزارت وایي په عوام کې ده چې امیر خان متقي به د دغه ناستې په څنډو کې د سیمې د ځینې هیوادونو د بهرنیو چارو وزیر ایرانو سره دوه اړخیزې ناستې هم ولري. د ملګرو ملتونو اړوند ادارو کاربندیز د افغانستان پر ښوونیز او روغتیایي برخو بدې پایلې لري او په هیواد کې به بشري وضعیت لا پسې کړکېچن کړي. وروسته له هغې چې ملګرو ملتونو په افغانستان کې د خپلو دفترونو د احتمالي بندېدلو ګواښ وکړ، شنونکي وایي دغه چاره کولی شي د هیواد بېلابېل سکټورونه له جدي ګواښ سره مخ کړي. اسلامي امارت بیا د نړۍ هیوادونه د هیواد د بشري وضعیت اصلي مسؤول بللی، پر اسلامي امارت یې د بندیزونو د لرې کولو غوښتنه کړې ده.
په ننګرهار ولایت کې د اسلامي امارت له لورې د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ پر ښځینه کارکوونکو کاربندیز په غبرګون کې یونما د یوې اعلامې په خپرولو سره یادې پرېکړې ته تند غبرګون ښودلی. د یونما له لورې په خپره شوې اعلامه کې د اسلامي امارت دغه پرېکړه د نړیوالو اصولو له مخې غیر قانوني بلل شوې او خبرداری ورکړی چې د روان وضعیت د دوام په صورت کې به دوی د دندو ځنډېدو او ان پرېښودو ته اړ کړي چې وروسته به یې ټولې منفي پایلې د حاکم نظام پر غاړه وي. د دغه بندیز له لارې واکمن طالب چارواکي هڅه کوي چې ملګري ملتونه دې ته اړ باسي چې د افغانانو د ملاتړ لپاره د پاتې کېدو او خدماتو وړاندې کولو او د هغو نورمونو او اصولو ترمنځ چې موږ یې د ساتنې دنده لرو یو ډارونکی انتخاب وکړي. دا باید روښانه وي چې پر افغان ولس هر ډول منفي پایلې به د واکمنو چارواکو پر غاړه وي. د ملګرو ملتونو له اعلامې وروسته اسلامي امارت د ملګرو ملتونو دې اعلامې ته په غبرګون کې د نړۍ هیوادونه په افغانستان کې د روان وضعیت اصلي مسؤول بللي. اسلامي امارت د نړۍ هیوادونه په دې تورن کړي چې د بندیزونو او فشارونو په لګولو سره یې د هیواد بشري وضعیت له ګواښ سره مخ کړی. په تعصب سره باید ووایو چې د افغانستان بشري وضعیت د بندیزونو او فشارونو له کبله رامنځته شوی او دوام لري او اصلي مسؤلیت یې هماغو لوریو ته ورګرځي چې افغانستان پر مالي او بانکي سیستم یې بندیزونه لګولی دي. سفري محدودیتونه یې وضع کړي. د افغانستان بیړني وضعیت ته په کتو اړینه ده چې د ملګرو ملتونو غړي هیوادونه ژر تر ژره د افغان شتمنیو کنګل کولو، بانکداري، سفري بندیزونو او نورو محدودیتونو مسله حل کړي تر څو افغانستان وکولی شي په اقتصادي، سیاسي او امنیتي ډګرونو کې پرمختګ وکړي او هیواد مو په خپلو پښو ودرېږي. که څه هم ملګرو ملتونو په دې اعلامه کې دا ویلي چې دغه اداره هڅه کوي د بشري فعالیتونو او ژوند ژغورنې په برخه کې خپلې هڅو ته دوام ورکړي، خو د بندیزونو کچې ته په کتو به خپل ټول هغه فعالیتونه ودروي چې مخې ته یې جدي خنډونه موجود وي. د خوړو نړیوال سازمان د کره شمېرو له مخې په افغانستان کې کابو 8.3 میلیونه افغانان اړینو بشري مرستو ته اړتیا لري او په دې ډله کې ځینې داسې کورنۍ هم شته چې د ژوند څرخ یې پر همدغو بشري مرستو تاویږي. حکومت ملګری ملتونه خپل مرستې محدودې او یا په بشپړ ډول ودروي، اغیز به یې په هیواد کې پر بشري وضعیت څه وي؟ له بده مرغه د افغانستان خلک په معیشتي لحاظ په ډېر بد حالت کې قرار لري. کار نشته، فقر زیات دی، نو د بینالمللي مرستو سره دوی سرنوشت تړل شوي دي. که چیرې دا مرستې هم بندې شي، ناورین زیاتېږي او موږ د بحران څخه فاجعې خواته حرکت کوو. په دې خاطر باندې باید دا دفاتر خلاص وي او خلکو ته مرسته وکړي. په تېرو شلو کلونو کې ملګرو ملتونو سازمان د روغتیا نړیوال سازمان په چوکاټ کې د هیواد صحي سیستم سره ګڼې مرستې کړي او د هیواد په لرو پرتو سیمو کې د صحي مرکزونو او درملو د ویش په برخه کې غوښنه ونډه لرلې چې د نړیوالو مرستندویو ادارو احتمالي درېدا سره به د نورو برخو تر څنګ د هیواد صحي برخه هم له ګڼو سنو سره مخ شي. تازه د روغتیا نړیوال سازمان یا WHO ویلي چې څه باندې 18 میلیونه افغانان بیړنیو صحي مرستو ته اړتیا لري. د شنونکو په باور که چیرې دغه مرستې له خنډ سره مخ شي، پایله باید د هیواد د صحي سیستم لپاره ناوړه وي. د ولایتونو صحي سیستم تمویلوي، همدارنګه په مرکز کې روغتونونه تمویلوي او د هغې جملې نه زموږ یوازینی روغتون چې د صحت رواني روغتون دی د WHO نړیوال صحي سازمان لخوا نه تمویلیږي. همدارنګه په مهاجرت برخه کې او همداسې د ماشومانو د حفاظت په برخه کې او په همدې ترتیب نړیوال خوراکي سازمان چې دی دا د یونما پورې ارتباط لري. دا ادارې کې چېرته کومکونه بند شي، خلک به د اقتصادي او صحي مشکلاتو سره فوق العاده مخامخ شي او همدارنګه د دې پر روان باندې به هم جدي اغیزه وکړي او د مختلفو ناروغیو لامل به وګرځي او یو ناورین به په هیواد کې رامنځته شي. د بشري او صحي برخو تر څنګ د هیواد ښوونیز سیستم کې ستونزې او بهر ته د افغان ځوانانو د غیر قانوني کډوالۍ ناورین د رامنځته کېدلو لاملونه هیواد کې پراخه وزګارتیا او دوامداره بېوزلي ښودل کېږي. خو ولس چې د اسلامي امارت او نړیوالې ټولنې د سرزورۍ او جلا جلا غوښتنو ترمنځ دا مهال د دوو میچنو ترمنځ وړه کېږي، له دواړه لوریو غواړي چې خپلو تا ویلې ما ویلې او د ملامتیا اچولو اوږدې لړۍ ته باید د پای ټکی کېږدي او خپلو کې داسې تعامل ته ورسیږي چې د ټولو خواوو ګټې پکې نغښتې وي.
چین وای اسلامی امارت د ترکستان اسلامي غورزنګ پر ضد جدي اقدامات وکړي. د چین د بهرنیو چارو وزارت وایي چې افغانستان باید روان وضعیت ته په کتو د بېلابېلو اړخونو ترمنځ د جیوپولیټیکي لوبو پر ځای د همکارۍ ډګر وګرځي. یا د هیواد وایي دوی افغانستان کې د سیاسي جوړجاړي لپاره د هر اقدام ملاتړ کوي او په دې تړاو هر ډول هڅو کې فعاله برخه اخلي. د چین د بهرنیو چارو وزارت له لورې په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې دوی تمه لري چې په افغانستان کې د طالبانو اوسنی سرپرست حکومت د ښځو ماشومانو او قومونو په ګډون د ټولو خواوو حقونو ته درناوی ولري. د افغانانو ګټې خوندي او هغه تمې پر ځای کړي چې نړیواله ټولنه یې ترې لري. چین په سیمه ییزې اقتصادي همکارۍ او اتصال کې د افغانستان د ونډې هرکلی کړی او ویلي دي چې دا همکاري به افغانستان په وچه کې له ایسار هیواد څخه د وچې پر نښلوونکي هیواد بدل کړي. یاد هیواد ویلي چې له افغانستان سره به د بیا رغونې، اقتصادي ودې، سوداګرۍ، پانګونې، کرنې، د بېوزلۍ ختمولو په ګډون بېلابېلو برخو کې مرسته وکړي. دغه هیواد له افغانستان سره همداراز د ترهګرۍ خلاف مبارزه کې هم د ټینګ ملاتړ ژمنه کړې او ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ یادونه کړې او ویل شوي دي چې دا ډله د چین، افغانستان او ټولې سیمې امنیت ته ګواښ ده چې پر وړاندې یې باید مبارزه وشي. اسلامي امارت له لورې د روژه ماتي په دې مېلمستیا کې د یو شمېر هېوادونو له سفیرانو او ډیپلوماټانو سره په کتنه کې پر مهمو موضوعاتو خبرې شوي دي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر تیر ماښام د روژه ماتي مېلمستیا کې د ازبکستان، قزاقستان، قرغزستان، ترکیې، پاکستان، ایران او اندونیزیا سفیرانو او کور ډیپلوماټیک استازو او د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي روزا اوتنبایوا او د یونما مرستیال سره کتلي دي. ناسته کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر له افغانانو سره د نړیوالې ټولنې له همکارۍ د مننې ترڅنګ ویلي چې په افغانستان کې امنیت خوندي دی او سیاسي او ډیپلوماټیکي استازولۍ او خیریه بنسټونه کولی شي چې په پوره ډاډ خپل کار او فعالیتونو ته دوام ورکړي. د روژه ماتي په دې مېلمستیا کې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی ویلي چې په تېرو شلو میاشتو کې له هېوادونو سره اړیکې او تعامل ښه و او تمه لري چې شته ستونزې هم حل شي. متقی ویلي چې تېر کال د افغانستان صادرات زیات شوي، په سرحدونو کې امنیت خوندي دي او د افغانستان له خاورې ګاونډۍ هېوادونو ته هیڅ ګواښ نشته او له ټولو هېوادونو سره د ښو اړیکو غوښتونکي دي. روغتیا نړیوال سازمان وایي روان کال 10 میلیون افغانان روغتیایي مرستو ته اړتیا لري. ورته مهال روغتیا وزارت ویلي چې د روغتیا سازمان اړوندو ادارو سره یې دوامداره لیدنې کړې او د مرستو او ملاتړ ژمنه یې ترلاسه کړې ده. دغه وزارت د خپلو لاسته راوړنو په توګه وایي چې تېر کال د مور او ماشوم په مړینه کې د پام وړ کموالی راغلی دی. روغتیا نړیوال سازمان ویلي په روان 2023 کال کې د افغانستان 1.6 میلیونه وګړي روغتیایي مرستو ته اړتیا لري او له خپلو ټولو هغو همکارانو یې مننه کړې چې افغانستان کې د روغتیایي سکتور ملاتړ کې ورسره مرسته کوي. اټکل کېږي چې په 2023 کال کې به 1.6 میلیونه افغانان اړینو روغتیایي مرستو ته اړتیا ولري. موږ له خپلو ټولو هغو همکارانو مننه کوو چې افغانستان کې د روغتیایي سکتور ملاتړ او د دې سکتور ستونزې راکموي. بل لور ته د روغتیا وزارت مسؤلین وایي د هېواد په ډېریو سیمو کې نوي روغتیایي مرکزونه فعال کړي او تر شپږ زره نوي کارکوونکو یې په دندو ګمارلي. د یاد وزارت ویاند وایي چې د وروستیو اقداماتو په پایله کې د هېواد په کچه د مور او ماشوم مړینه کمه شوې ده. بلکل په د وروستیو کې موږ د ICRC سره، روغتیا نړیوال سازمان سره، یونیسف ادارو سره، زموږ د رهبرۍ مجالس تر سره شوي دي او هغوی موږ ته ډاډ راکړی چې په دغه برخه کې به موږ سره همکار پاتې شي. نو حاکم شوی ستونزې ډېرې زیاتې موجودې وي. البته د مور او ماشوم د مړینې کچه ډېره زیاته پورته شوې وله. خوشبختانه چې په اکثریت سیمو کې اوس اف ایچ ایچ یا فیملی هیلت هاوسز جوړ شوي دي، نوي روغتیایي مراکز جوړ شوي دي، اکثریت نوی روغتیایي پرسونل، شپږ زره نوي روغتیایي پرسونل استخدام شو. همدا علت شو چې په داخل د هېواد کې اوس لله الحمد د مور او ماشوم مړینې کچه راښکته شوې ده. د وزارت ویاند زیاتوي چې روان لمریز کال کې به د هېواد په لرې پرتو سیمو کې 600 نوي روغتیایي مرکزونه جوړوي تر څو روغتیایي خدمات ټولو ته په مساوي ډول ورسیږي. د افغانستان اسلامي امارت پر اتک سره په دا تېر یو نیم کال کې موږ نږدې 200 نوي روغتیایي مراکز جوړ کړل. همداسې زموږ سیار روغتیایي ټیمونه هم وخت په وخت باندې هغه سیمو ته چې هلته ثابت روغتیایي مراکز نه ول ورغلي دي ولته خدمات وړاندې کړي دي. زموږ پلان دا دی چې په دغه کال کې به انشاءالله نږدې 600 نوي روغتیایي مراکز جوړو. د همدې سره به موږ وکولی شو چې هغه وایټ سپیسز یا سپین ساحات چې دي هغه کور کړو، خلکو ته ښه روغتیایي خدمات وړاندې کړو. روغتیا نړیوال سازمان هیواد کې روغتیایي خدماتو ته د 10 میلیونه وګړو اړتیا داسې مهال یادوي چې افغانستان کې د ملګرو ملتونو اړوندو ادارو د اسلامي امارت وروستۍ پریکړې په غبرګون کې د 26 ورځو کاري اعتصاب کړی.
امنیتی ځواکونو تیر شپه په کابل کې د داعش وسلوالو پر یو پټنځای عملیات کړی دی. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد پر خپل ټویټر پاڼه لیکلی چې تیر شپه د اسلامي امارت ځانګړو ځواکونو د کابل ښار اړوند کارتینو سیمه کې د داعش وسلوالو پر پټنځای عملیات ترسره کړی دی. د مجاهد په وینا د دغه عملیاتو په ترڅ کې د یادې ډلې دوه تنه وژل شوي او پټنځای له منځه وړل شوی دی. د اسلامي امارت ځانګړو ځواکونو په روانونۍ کې په نیمروز او له هغې وړاندې په بلخ ولایت کې هم د داعش وسلوالو پر پټنځایونو عملیات ترسره کړي وو. د کابینې په دیرشمه غونډه کې د کونډو او یتیمانو د میاشتنۍ مرستې طرحه تایید شوه. د رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند په مشرۍ د کابینې په دیرشمه غونډه کې د معلولینو، کونډو او یتیمانو لپاره د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت د میاشتنۍ نغدي مرستې طرحه تایید شوه. په غونډه کې د غرض پریکړه شوې چې د تقاعد او معلولیت حقوق معاش نه ګڼل کېږي، ځکه خو دولتي ادارې د کار وړ متقاعدین بالمقطع او د معلول کسان رسمي ګمارلی شي. کابینې اقتصادي کمیسیون ته سپارلې چې د هرات د کشک تیرپل احتمالي حوزې د جیوفیزیکي سرویګانو پلي کېدو د اعلان اړونده له څېړنې وروسته تصمیم ونیسي. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې له لورې د برېښنایي تذکرو لپاره 1500 افغانۍ، د کاغذي تذکرو د نوي کولو مستنه او تایید لپاره 200 افغانۍ، د ماشوم د زیږیدنې کارت 200 افغانۍ او د لویانو لپاره 1500 افغانۍ په غیابي ډول د تذکرې د مستنه ویش او یا تایید $200 او د غیابي زیږیدنې کارت د ویش لپاره هم $200 تایید شوي دي. کابینې د درملو خوړو ملي ادارې له لورې د بهرنیو کمپنیو او د درملو د ډولونو د ثبت کړنلاره تصویب کړه او همدارنګه د ثور میاشتې 30مه نیټه په کلیزه کې د صادراتو د ملي ورځې په نوم ونومول شوه. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی د سیمې هیوادونو په سفر راوتلی دی. کارپوهان وایي که رښتیا هم امریکا غواړي ستونزې حل شي، له اسلامي امارت سره دې خبرې پیل کړي. تحلیل دا دی چې توماس ویس سفرونه نه یوازې دا چې ستونزې نشي حل کولی، بلکې د افغانستان مسله نوره هم لانجمنه کولی شي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی توماس ویس قطر، متحده عربی امارات او ترکیه ته په سفر وتلی. چې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په خبره ویست به په دغو هیوادونو کې د میشتو افغانانو ترڅنګ د یادو هیوادونو له چارواکو سره هم د افغانستان په تړاو خبرې او بحثونه ولري. ویست به د دغه سفر پر مهال له پخوانیو افغان سیاسي څیرو سره، مدني فعالانو، ژورنالیستانو او د بشر حقونو له فعالانو سره پر بېلابېلو موضوعاتو خبرې وکړي. خو باور دا دی چې له تکراري څیرو او سوځلو مهرو سره خبرې هیڅ ځای نه نیسي او امریکا باید په مستقیم ډول د افغانستان د اوسني حکومت له مشرانو سره خبری پیل کړي. اگر به خاطر خرب بوران افغانستان میخواین صحبت بکنن، به جایی که با مورهای سوخته چراهای تکراری امن بوران در بیرون از کشور صحبت میکنن، بفرمایند داخل افغانستان با چراهای دستاخوردی سیاسی، کسایی که برنامه دارن، طرح دارن و خود امارت اسلامی دقیقا سر مسائل صحبت بکنن. کارپوهان وای د توماس ویس دغه سفرونه د دې پر ځای چې ستونزه حل کړي، بلکې بحران نور هم پراخوي. غوښتنه دا ده که امریکا غواړي چې په واقعي توګه د افغانستان ستونزه حل کړي، نو د اسلامي امارت له چارواکو سره دې له نږدې کښېني او له درېیمو هیوادونو او پخوانیو څیرو دې تیر شي. زه فکر کوم چې توماس ویس چې دا ګرځي د افغانستان مسله نه خلاصوي، د افغانستان مسله لا جنجالي کېږي. د واقعاً هم توماس ویس د افغانستان مسلې ته د پای ټکی ږدي، امریکا په کول کې د پای ټکی ورته ږدي. نو جراسي د اماراتو سره دې خبرې وکړي، د اماراتو مسؤلینو سره دې خبرې وکړي تر څو پرې چې دا مسله حل شي. مګر په دې سفرو چې یا ترکیې ته ځي، یا دوبۍ ته ځي، یا نورو هیوادونو ته ځي، له نورو خلکو سره ویني، زه فکر کوم چې دا مسله نه حل کېږي. خو ځینې بیا له پخوانیو سیاسونو سره خبرې او د افغانستان په قضیه کې د دوی ښکېل ساتل مهم ګڼي، خو زیاتوي چې امریکا دې له دواړو سره، هم د افغانستان له سرپرست حکومت او هم له هېواده باندې سیاسونو سره خبرو ته دوام ورکړي تر هغې چې په افغانستان کې ولسمنلی حکومت رامنځته شي. اوس هم چې ټام ویست د افغان سیاسیونو سره ګوري، د افغانستان په اړه باندې دا ښه خبره ده، ځکه په افغانستان کې تر اوسه ولسمنلی دولت نه دی جوړ شوی. کوم حکومت هم چې دلته سرپرست شتون لري، ولس نه پوهیږي چې ضعیم یې په کومو اصولو معیارونو باندې عزل کیږي او په کومو معیارونو اصولو باندې تعین کیږي. نو ښه دا ده چې امریکایان او نړیوال هم د فعلي سرپرست حکومت سره خپلو خبرو ته دوام ورکړي، هم خورو ورو سیاسیونو ته، تر څو توافق ته ورسیږي او په افغانستان کې یو ولسمنلی دولت جوړ شي، هغه دولت چې ولس پکې د آزادۍ،
د هوساینې او د اقتصادي بسیا ساوخ. تحلیل بیا داده چې امریکا غواړي د خپل موخو لپاره یو ځل بیا په دوها کې بین الافغاني مذاکرات پیل کړي او هغو ته زیاته ترجیح ورکوي چې دوی ګټې خوندي ساتي. امریکا له خپلو متحدینو سره هڅه کوي چې د افغانستان د معضلې د حل دپاره بین الافغاني مذاکرات چې ظاهر ملکي په دوها کې له سره بیا پیل کړي. نو بنان امریکا د خپلو اهدافو مقاصد دپاره ډېر زیات صداقت په دې نه کوي چې هغه هغو کسانو ته مراجعه کوي چې دوی ګټې خوندي کوي، خصوصا پخواني سیاسون یا هغه مفسدین چې اوس فلحال له افغانستان وتلي دي او افغانستان ښه تاریخ هم نه لري، خو د دوی د ګټو د خوندي کولو د دوی مقاصد لپاره وفاداره دي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت په دې تړه خپره کړې اعلامیه کې ویلي چې توماس ویس به د روانې اپریل میاشتې تر 13 نیټې د یادو هیوادونو له ځایي چارواکو او میشتو افغانانو سره لیدنې او کتنې ولري. د کونړ مشرانو کرنې وزارت ته په دې ولایت کې د ځنګلونو ساتنې او خوندیتوب ډاډ ورکړی. د کونړ ولایت یو شمېر قومي مشرانو او مخورو د کرنې وزارت له مسؤلینو سره په کتنه کې په دې ولایت کې د ځنګلونو ساتنې او خوندیتوب په موخه خپل چمتووالی ښودلی او له اسلامي مرته یې ملاتړ څرګند کړی دی. په دې ناسته کې د کونړ د غازي آباد، ماڼوګي، څوکۍ، وټپور، دانګام او چپې درې قومي مشرانو او یو شمېر اوسېدونکو ګډون کړی و. دوی د لرګیو مافیا او پردي لاسونه د ځنګلونو د قاچاق او پرې کولو اصلي لامل بولي او د ځنګلونو د پرې کېدو د مخنیوي یې ټینګار کړی دی. د کرنې وزارت د اوبو لګولو او طبیعي سرچینو مرستیال یادو مشرانو ته ډاډ ورکړی چې اسلامي مرد د هېواد شتمنیو خوندیتوب ته ژمن دی او د ځنګلونو ساتنې لپاره شنه قطعه جوړه شوې او د عمارت له واکمنېدو سره هیچ چاته د ځنګلونو د پرې کېدو او خرڅولو اجازه نه ورکول کیږي. په هیواد کې د ځمکنیو توتانو کرکیل او حاصلات زیات شوي دي. چارواکي وایي چې په 1401 کال کې د هیواد په کچه د ځمکني توتانو حاصل 320 میټریک ټنو ته رسېدلی دی. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت ویلي چې بلخ د 125 میټریک ټنو تولید او 15 هکټاره کرکیلې سیمې په لرلو سره تر ټولو ډېر ځمکني توتان تولیدوي. یاد وزارت وایي چې کابل، هرات، تخار، دایکندي، خوست، ننګرهار او نیمروز هغه ولایتونه دي چې پکې ډېر ځمکني توتان کرل کیږي. د کرنې وزارت د شمیرو له مخې تیر کال په 138 هکټار ځمکه ځمکني توتان کرل شوي وو چې حاصلات یې 320 میټریک ټنو ته رسېدل. یاد وزارت وایي په پام کې لري چې د هیواد په کچه د ځمکنیو توتانو د کرکیلې سیمه پراخه کړي. افغان خاوره لا هم پر پاکستان د بریدونو لپاره کارول کیږي. تازه یو ځل بیا د پاکستان د دفاع وزیر ادعا کړې چې افغان خاوره یې پر ضد کارول کیږي او له دې ځایه پرې بریدونه کیږي. آصف ویلي که څه هم اسلامي امارت په دې نه دی توانېدلی چې له افغان خاورې پر پاکستان د بریدونو مخه ونیسي، خو بیا هم له کابل سره ښې اړیکې لري. تازه یو ځل بیا د پاکستان د دفاع وزیر ادعا کړې چې اوس هم د پاکستان د طالبانو تحریک یا ټي ټي پي له افغانستانه پر پاکستان بریدونه کوي او حاکم چارواکي په دې نه دي بریالی شوي چې د دې بریدونو مخه ونیسي. افغان خاوره لا هم د ټي ټي پي لخوا پر پاکستان د بریدونو لپاره کارول کیږي. که څه هم افغان چارواکي تر دې دمه پر دې نه دي بریالي شوي چې له خپلې خاورې پر پاکستانیو د بریدونو مخه ونیسي، خو بیا هم اسلام آباد د طالبانو له حکومت سره کابل کې ښې اړیکې لري. ګاونډي پاکستان تل افغانستان سره دوه مخه سیاست مخته وړی او له اول تر اخره یې د افغانانو ځورولو پسې بډې وهلې دي. باور دارئ چې پاکستان په دا ډول ادعاو سره هڅه کوي افغانستان نړۍ ته بې ثباته معرفي او نه غواړي افغانستان کې داسې حکومت جوړ شي چې د خپل حق وختنه وکړای شي. ته پرېښودی خو پنجابیان هم آرامه کې نه ناستېدی. د ایجاد د پاکستان د نه شروع تر دغه ننه پورې د ډیورند د کرښې د ازمولو دپاره او د افغانستان د ځپلو دپاره علت همدغه وه چې افغانان وځپل سي، افغانستان کې داسې یو قوي نظام رانیسي چې دا خپله خاوره وغواړي او دنیا ته دا سند وړاندې کړي چې دا زما خاوره دی. بل خو بیا نظر داری چې پاکستان په دې کار سره سیمه کې جګړې ته زمینه سازي کوي او دا چار د امریکا او ناټو پلان شوې لوبه ده. دا یو بهانه ده او د دې بهانې ریښه په امریکا او په نیټو کې کېدای شي واوسي، ځکه چې دوی غواړي په دې سیمه کې بیا د جګړو دپاره زمینه مساعده کړي او خدای مکړه غواړي چې
دلته دویمه سوریه را منسته سی او دا به ډیر خطرناک واقع بولی اسلامی امارت په وار وار دې خبرې سپیناوی کړی دی چې افغانستان د هیڅ بهرني هیواد هغه د سیمې هیوادونه دي هغه نړیوال هیوادونه دي د هغو په وړاندې باندې د افغانستان خاوره نه کارول کیږي ولې بیا هم پاکستان د افغانستان د اسلامي امارت د بې باور کولو دپاره په وار وار دغه ډول خبرې کوي دا لومړی ځل نه چې پاکستاني چارواکي دا ډول ادعاوې کوي بلکې له دې وړاندې هم ورته څرګندونې کړې او ویلي دي چې افغانستان د ترهګرو په پټنځای بدل شوی تازه اسلامي امارت د آصف دې څرګندونو ته کوم غبرګون نه دی ښودلی خو له وړاندې دا هر څه بې اساس او بې بنسټه بللې دي او ډاډ یې ورکړی چې افغان خاوره به د هیڅ کوم هیواد پر وړاندې ونه کارول شي په بامیانو کې زرګونه کیلوګرامه بیلابیل نشه توکي سوځول شوي دي د بامیانو د امنیه قمندانۍ مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې تیر 1401 کال په بیلابیلو عملیاتو کې نیول شوي زرګونه کیلوګرامه نشه توکي له منځه وړل شوي دي د دغه ولایت د امنیه قمندانۍ ویان محمد خوانی رسا ویلي چې تیر کال امنیتي ځواکونو 14,340 کیلوګرامه یامه 960 کیلوګرامه کاستک نږدې 12 کیلوګرامه 400 تریاک 100 کیلوګرامه هیروین 103 ګرامه خیخه 340 ټابلیټ کا ګولې 9.5 لیټر الکولي مشروبات او 640 لیټر تیزاب نیولې و چې لمنځه یوړل شول یاد نشي تو کې په داسې حال کې سوځول کې چې سمو دوران د اسلامي امارت د مشرتابه دی و فرمان پر صادرولو سره د نشي تو کو د سوځولو امر کړی و سمنګان ولایت کې د نشیتو کو یو کارخونه لمن زوړل شوې ده د یاد ولایت د امنیت قمندانۍ د نشیتو کو پر وړاندې د مبارزې مدیریت وایي چې د نشیتو کو د تولید دغه فابریکه په چهار چشمه ولسوالۍ کې کشف شوې ده د مسؤلینو په وینا په دغه فابریکه کې نیول شوې نشیتو کې لمن زوړل شوې دي د چارواکو په وینا د نشیتو کو دغه کارخونه په تړاو نه کسان نیول شوې دي د ستاندرد ملي ادارې له ګاونډیو هیوادونو سره د ستاندرد برخه کې هوکړې کړې دي د ادارې مسؤلین وایي کابو 80% شفافیت یې راوستی او ډېری غیر معیاري او بې کیفیته نفتي مواد یې بیرته مسترد کړي دي مسؤلین وایي عواید یې د تیر په پرتله 4 برابره لوړ شوي هڅه کوي تر څو په لویو بندرونو کې د څار لپاره لابراتوارونه جوړ کړي د ستاندرد ملي اداره وایي ګاونډي هیوادونو سره اړوند د برخو کې ځینې هوکړې کړي او په مختلفو برخو کې شاوخوا 900 ستاندرډونه ټاکلي د دې ادارې مسؤلینو له رسنیو سره د تیر 1401 کال لاسته راوړنو د شریکولو کانفرنس کې وویل چې هیواد ته د وارداتي او صادراتي نفتي توکو کې 80% روڼتیا رامنځته کړي او هڅه کوي چې هغه غیر معیاري توکي چې هیواد ته راوړل کیږي دقیقه څارنه یې وکړي د نفتي توکو د کیفیت تثبیت او معیاري کولو په برخه کې 80% شفافیت راغلی دی چې د تیر کال د نفتي توکو کم او زیات 6000 ټانکرونه د بیلابیلو بندرونو له لارې هیواد ته داخل او تثبیتي کیفیت سوی دی د دې ادارې د مسؤلینو په خبره وسواوی ستاندرډونه جوړ کړي او سږ کال پاته 59 ستاندرډونه کار روان دی د ادارې د ویان په خبره چې ګاونډي هیوادونو په ځانګړې توګه ترکمنستان سره ستاندرد برخه کې هوکړې کړي تر څو له دغه هیواد افغانستان ته واردېدونکي ګاز کښته ستونزې حل شي موږ یو تخنیکي پلاوی د رهبری پلاوی لاړو ترکمنستان هیواد ته او هغوی سره دغه ستونزې هلته ثابته کړه چې رښتیا هم ستاسو د ګازو په برخه کې ستونزه شته او دا ستونزه به حل کړي هغوی چې موږ دا ستونزه حلو او انشاءالله دین وروسته د یو تفاهمنامې او پروتوکول په اساس به موږ تاسو خپل رابطې ادامه ورکړو او به کیفیت توکو تاسو به تولیدو او موږ به یې راواردو بلخوا هیواد کې بې کیفیت توکو باندې د څار غوښتنه دي خو د دې ادارې په خبره چې سلګونه هغه هټۍ او کارځایونه یې تړلي چې د ستاندرد خلاف توکي پلورل د ستاندرد ملي ادارې په ټول هیواد کې د نفتي توکو د پمپ سټیشنونو د خرڅلاو او د مرکزونو ذخیرو او تصفیهخانو د څارنې بهیر پیل کړی او د تیلو د بې کیفیت تیلو سلګونه ټانکونه او ذخیرې تړلي او اړوند مراجعو ته ورپېژندلي د ستاندرد ملي ادارې د معلوماتو له مخې تیر په پرتله 4 برابره زیات 2 میلیارد افغانۍ عواید راټول کړي او هڅه کوي تر څو له نړیوالو ادارو سره په ګډه نړیوال ستاندرډونه جوړ او په هیواد کې عملي کړي د ادارې له هټیوالو سوداګرو وغوښتل چې هیواد کې ستاندرډ وړ توکي تولید او وارد کړي اوس هم د ملرو له دمې وروسته د خبرونو دوام
خبر نو دوام ته خرغلی په کابل کې د نویو تړون شویو پروژو کار پیل لپاره پیسې ورکړ شوې. د کلیو پراختیا وزارت په همکارۍ د کابل د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست تر نظارت لاندې د یونیسف په مالی ملاتړ د یاد ولایت په بیلابیل ولسوالیو کې د نویو لاسلیک شویو پروژو د پیل لپاره 3,190,000 افغانۍ ورکړل شوې. د کلیو پراختیا وزارت د معلوماتو له مخې دغه پروژې د کابل په چار اسیاب، کلکان، پغمان، فرزه، استالف او دیسب ولسوالیو کې پراختیایي شوراګانو ته وسپارل شوې چې ډېر ژر به یې چارې پیل شي. په دغه پروژو کې د پاکو اوبو د ترلاسه کولو لپاره د څاګانو کیندل او په روغتیایي مرکزونو کې د اړتیا پر اساس د نویو اسانتیاو رامنځته کول شامل دي. په پکتیکا کې یو صرف د انسان تختونکو له منګلو وژغورل شو. د پکتیکا د امنیت قمندانۍ مسؤلین وایي چې په ارګون ولسوالۍ کې تېره ورځ یو صرف د انسان تختونکو له منګلو ژغورل شوی دی. د مسؤلینو په وینا امنیتي ځواکونو یو صرف د دغه ولایت د ارګون ولسوالۍ په ګلشاخیلو سیمه کې د انسان تختونکو له منګلو ژغورلی دی. دغه انسان تختونکو د امنیتي ځواکونو له نوم څخه په استفادې دغه صرف تختولی و چې امنیتي ځواکونو له لورې ونیول شو. له دغه انسان تختونکو سره یو کلاشینکوف او یو تومانچه هم نیول شوی ده. سوداګر او پانګوال په بانکي سکتور کې د رامنځته شوي اسانتیاو خبره کوي. د صنعتکارانو اتحادیه او اقتصادي کارپوهان وایي دا چاره به د افغانستان زنډنې اقتصادي حالت په جریان راولي او د سوداګرو ډېرې ستونزې به ورسره حل شي. افغانستان بانک ویلي د امریکایي ډالرو انفرادي حساب لرونکو ته به وروسته له دې په اونۍ کې $600 او د افغاني انفرادي حساب لرونکو ته به په یوه اونۍ کې د 50,000 افغانیو د ورکړې پروسه پیل کړي. افغانستان بانک د بانکي نظام د چارو د لاخوالي په موخه دغه برخه کې د اسانتیا او رامنځته کولو خبر ورکړی. له یاد بانک څخه خبره شوې خبر پاړه کې خصوصي شرکتونو انفرادي حساب لرونکو ته د پیسو د ورکړې هغه نرخ لوړ شوی چې تیر کې ورکول کېده. د دوی په خبره نوې اسانتیا په ټولو سوداګریزو بانکونو او د نړیوالو بانکونو په نمایندګۍ کې د ډالري، افغاني، خصوصي او شرکتي ټولو حسابونو لپاره د پلي کېدو وړ دي. د امریکایي ډالرو انفرادي حساب لرونکي کولی شي په اونۍ کې $600 واخلي، خو په یوه میاشت کې د یو ځل لپاره $2,000 ترلاسه کولی شي. د نوې لایحې له مخې د افغاني انفرادي حساب لرونکي کولی شي اوس په یوه اونۍ کې 50,000 افغانۍ او په یوه میاشت کې یو ځل 200,000 افغانۍ ترلاسه کړي. افغانستان بانک خبر ورکړی هغه شرکتونو انفرادي حساب لرونکي چې د 1400 کال له عقرب میاشتې وروسته یې پیسې جمع کړي اوس کولی شي په ازادانه توګه یې ترلاسه او یا نوي پیسې جمع کړي. اقتصادي کارپوهان باور لري چې پر بانکي سیستم کې دغه ډول اسانتیاوې منځته راتګ به په ټپه ولاړ حالت په جریان راولي او ګټه به یې نه تنها اشخاصو بلکې د هیواد لپاره وي. برداشته شدن محدودیت های بانکي قطعا میتونه که در قسمت گسترش فعالیت های تجارتی و اقتصادی و گسترش شرکت های تجارتی و فعالیت های از یوزه اثر و تاثیر مثبت داشته باشه و یکی از عوامل که باعث کندی کار در حوزه تجارت کشور خصوصا بین شرکت های کوچک و متوسط شده بود محدودیت بانکی بود و با محدودیت خصوصا در برداشت های بانکی. د صنعتکارانو ټول نام مني چې تر اوسه دوی شرکتونو او سوداګرو ته په کافي اندازه پیسې نه ورکول کېدي ځکه خو له ستونزو سره مخ وو. وایي دا چاره به د دوی کارونه لا ښه کړي او سوداګر به لا تشویق شي څو خپلې چارې ګړندۍ کړي. دا یو نیک اقدام دی، دا یو پر ځای اقدام دی. په تېر کې صنعتکارانو د میاشتې یوازې $1,000 کولی شوه چې له بانکونو څخه وباسي. دا د دوی لپاره بسنه نه کوله، که څه هم دا $2,000 هم د دوی لپاره کفایت نه کوي، نو بیا هم حالات ته په کتو دا هم یو څه کولی شي صنعتکارانو ستونزې حل کړي. نو موږ د افغانستان بانک له مشرانو څخه جدي غوښتنه کوو چې په دې اړه نور تصمیم هم ونیسي او دا فکر زر تر زره عملي کړي. د افغانستان بانک د نوو سهولتونو په برخه کې متوسطو شرکتونو ته هم ځانګړې اسانتیاوې په نظر کې نیولې دي. د امریکا لخوا د افغانستان بانک د پانګې کنګل کېدل هغه ستر لامل دی چې د هیواد خصوصي بانکونه د سقوط تر څنډو ورسول او بازارونو کې د نوو بانکنوټونو جریان مخه ډب کړه.
خوست کې د غلوی واش په کسي زړل نیول شوې ده. د خوست د امنیت قمندانې مسولین وایي چې د مرکز متون خار په لومړی امنیتي حوزه کې اوس په کسي زړل د غلا په تور نیول شوې ده. د یاد قمندانې مسولین وایي چې دغه کسانو بعد د نظامی یونیفورم څخه په ګټه اخیستنې خلک لوټل. چارواکي وایي لانی ول شو کسانو یو میل کلانشنکوف، دوه لاسي بمونه، یوه مخابره، څلور کیلو چرس، یو ټیکسي او کورولا ډوله موټر هم نیول شوي دي. دا نیول شو کسانو دوسیې به له څېړنو وروسته تلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. په کندوز کې پر ښوونځیو د نویو چاپ شویو کتابونو د ویش لړۍ پیل شوه. د کندوز د پوهنې ریاست مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې د یونیسف موسسې له لورې د 1,300,000 ټوکه نویو چاپ شویو کتابونو د ویش لړۍ پیل شوه. د دغه ولایت د پوهنې رئیس محمد اسماعیل ابو احمد ویلي چې دغه کتابونه به له لومړۍ څخه تر 12 ټولګي پورې پر ښوونځیو وویشل شي. د نوموړي په وینا د دغه کتابونو په ویش سره به د کتابونو په برخه کې د زده کوونکو شته ستونزې حل شي. بیروزګاری او کمزور اقتصاد د خلکو ژوند اغیزمن کړی او ډیری خلک د اختر لپاره تیاری نه لري. هټیوال وایي سږ کال د نورو کلونو په پرتله د وچې میوې اخیستلو ته کم خلک راځي او بازار یې سوړ دی. یو شمېر ښاریان چې بازارونو ته د وچې میوې اخیستلو لپاره تللي وایي بېکاری یې ژوند ځپلی او د اختر لپاره د میوې او کالیو جوړولو وس نه لري. د افغانی دود لمخې ګڼ افغانان د کوچني او لوی اخترونو په ورځ د ښې میلمه پالنې لپاره وچې میوې اخلي، خو سږ کال بیروزګاري، خراب اقتصاد او د توکو بیو د لوړوالي له امله نشي کولی اخترېز توکي واخلي. هټیوال وایي تیرو کلونو کې به یې د اختر شپو ورځو کې بازارونه ګرم وو، خو سږ کال بیروزګاري د دې لامل شوی چې د اخترېزو میوو پلور کمرنګه اوسي. تر پله اوس ډېر کارونه ضعیفه سوي دي، خلک اقتصاد ډېر ضعیفه ده، خلک سره پیسې نشته، کاروبار نشته. خو اوس فلحال پوسې لږ بازار په نسبت جګ سوي دي، پوسې بیخي جګ سوي دي پوسې. او پرون زه خپله بازار ته لاړم، تقریبا د روزې نه تر اوسه پورې په هر شي کې 2.5 سال تر 1500 پورې هر شي کې تفاوت راغلی جګ سوي دي مالونه. او چې موږ یې جګ راوړو مجبور شي دلته پوسې چې کریان ورپسې واچو او هغه مصرف ورپسې واچو، مجبور شي موږ یې بیرته جګ کړو. عام خاریان چې بازار ته د اختر میوو د اخیستلو لپاره راغلي وایي بیې لوړې دي، نشي کولی په دغه نرخونو د اختر میوې واخلي. سودا دپاره راغلي وو، سودا چې بیه کوو هغه ډېره قیامته ده، موږ وسه نه رسېږي. چې بادام بیه کوي، بادام دوه برابره دي. چې چاکلیټ بیه کوي، چاکلیټ جګ دي. وروره جانه چې چڼه بیه کوي، چڼه جګه ده. والله راغلی یم دلته، زه راغلی یم میوه اخلم، وچه میوه اختر دپاره مې وچه میوه اخیستله، خو ډېره ګرانه ده وچه میوه. پروس کال چې نور کلونو کې به خاوه ډېره بارزانه وه، سږ کال هر شی یو په دوه شوي دي. او چېشته مې وس هم نه کېږي، نو وبه ګورو چې څه کېږي. نو هټیوال شکایت کوي له یوې لورې لوړ مالیان او له بل پلوه په دوی د سوداګرو له لورې د توکو په لوړه بیه پلور هغه څه دي چې نرخونه ورسره لوړ شوي چې خلک یې د اخیستو وس نه لري. خو د خلکو چې موږ وینو ډېر زیات توپیر راغلی، یعنی توپیر له دې معلومیږي چې زه خپله دوکاندار یم. د موږ دوکان کې وچه میوه ده، یعنی هر څه شته. چې ته په یو وچه میوه کې تر 1200 بجو پورې د اسلافو نه کې، نو دا خو توپیر معلومیږي. دا یادونې ده چې تیرو کلونو کې به د دود له مخې اخترونو په شپو ورځو کې په بازارونو کې د خلکو ګڼه ګوڼه زیاته وه او خلک به د اختر د وچو میوو د اخیستلو لپاره راتلل. خو سږ کال که څه هم بازارونو ته د خلکو تګ راتګ شته، خو بیرته تش لا ځکه ځي چې نرخونه لوړ دي او د اخیستو وس یې نه لري. روزګان کې تفریحي پارکونو ته د خلکو تګ کم شوی دی. په دغه ولایت کې د تفریحي پارکونو مسؤلین وایي چې د پخوا په پرتله د خلکو تګ راتګ کم شوی او یوازنی لامل یې د خلکو کمزور اقتصاد دی. ورته مهال د ټرینکوټ ښاروال وایي د تفریحي پارکونو د فعاله ساتلو لپاره خپلې هڅې پیل کړي دي. دا په روزګان مرکز ترینکوټ کې د غازی امان الله خان په نوم د ښاروالۍ له لورې جوړ شوی تفریح پارک دی چې د مسؤلینو په خبره په تیر کې ورته له ښار اوان ولسوالۍ څخه ډلې ډلې کسان د میلو او تفریح لپاره راتلل، خو اوس د ورځې د ګوتو په شمیر کسان ورځي. یا اوس خو کاته نه پوره کېږي هغه پیسې، ولاکه پر دنیا پیسې پوره کېږي، خو د ورځې چې ډېر خلک راځي 15 کسه راځي، نو 15 کسه 500 روپۍ کېږي. باران په 500 نه څنګه کوي، دا ټکه خو پرېږده او موږ ګرده ورځ
نماز ورته ولاړی چې سهار پر وو بجز دلته ورته ودرېږم اصلي در مازګر چې مار ولېږ ورته ولاړم ولکه ما خپل ډوډۍ لپاره برابره کړی یوش من نور د ورځې په اوسر ډبل تر لاسو کسانم پارک ته نورځي او په خبرې کاله تم داسې د و مکړي مجبور دی خپل پارکونه وتړي دا ګرد وروره جان چې دا په خوا پیسې درلود لغه خلک ګرد راکله لا وس چې پیسې نه لري هغه څوک هم ناراضه اگر د پیسو د نست یو څه ناراضه کنه دا ښه ځای خو نو هر چاته ښه خو نور کوي موږ چې دا په دغه په دزبانه ځانې باندې ورته ولاړ دا ځای ورته راځو نو خدي به پیسې نه لري په دغه باندې نس ورته راکله به چې دی چې پیسې ولري هر وته دا ځای ښه خو نور کوي سلانین وای د کاری بوختیا نشټون د خلکو پر اقتصاد منفي اغیز کړي او لملې سوګن شي کولای میله زینو تفریح تلل شي پیسې درلوې دي هرونه برابر وو مشکلات نو اوس خو مشکلات ډېر دي وروره خلک د اقتصاد کمزوري ده شی نه لرو وروره چې راسو وروره په دغسته کال کښې مو دا وروره یوه هندوانه پیدا کوي او نن راغلي دلته ناست نو دا هر ځوان دغه مشکل کښې دی وو زیات شوي دي هغه د دې لامل دی چې نن مثال په دې ځای کې یو دا وخت مازګر یو څوک هم نسته موږ دوه یوازې دلته ناست یو یو څوک نسته د دې لامل دا دی چې یو خو اقتصادي مشکلات هم دي او بل دا دی چې خلک کاروبار نشته کاروبار ودرېدی خلک ګرده په کارو پسې مثلا مسافر سه نور ملکو ته ولاړه مسافر سه په کارو پسې ولاړه کسب شی نشته او بل دا دی چې مثال مخکې چې وو مخکې ځوانان به ډېر راکله میلې به کولې اوس کدې مشکلات یې میلې چندانې پیسې هم نن نه لري پیسې هم دغسې ولې کاروبار ودرېدی کسب شی نشته اوس پخوا چې به مثال اوس پخوا چې به دا پار ته موږ به هر وخت دا پار ته راکړو پخوا په دا پار کې دی رش به وو دی راش به و چې تقریبا دلته به څوک نه زیدله اوس په ګرده پار کې پنځه کسه شپږ کسه د لس کسه بالا نه وي یو انسان چې سهار در مازګر روزانه وایي که یو من غنم نه شي رانیوی نو د پار پیسې به د کومې خوا کې اخوا د ترینکوټ خاروال وایي په ښار کې د میله ځایونو پارکونو د فعاله ساتلو لپاره هڅې پیل کړي او له خلکو غواړي چې د پارکونو په ساتنه کې همکاري وکړي نو دا دوه پارکونه هغه فعالیت یې موږ ښه ساتلی دی تر ډېره حده پورې مو یا کیفیت ښه ساتلی دی پاملرنه مو ډېره ورته کړې ده او خاص کار چې په ښار په پارک کې موږ کمې چوکیانې لرو یا مثلا د ناستې ځاګونه لرو او په دې کې راسره پاملرنه وکړي چې هغه ماتې نه کړي د منځه یې یونیسي خیال یې وکړي خاطر یې وکړي مراد یې وساتي ځکه چې دا د دغه خلکو د استفادې وړ شی دی په دې کې دوی هغه ګټه ترلاسه کولی شي په ترینکوټ کې ټول ټال دوه تفریح پارکونه یا میله ځایونه شته چې د ښاروالۍ له لورې جوړ شوي دي خو په تیرو دوه کلونو کې دغو میله ځایونو ته د خلکو تګ کم شوی او لامل یې فقر او بې روزګاري ده د کندهار امنیه قمندانۍ د یوه کال په موده کې 1900 کسان د جنایي جرمونو په تور نیولي دي د دغه ولایت امنیه قمندانۍ په خپل کلني رپورټ کې وایي تېر یوه کال کې د نشه توکو د کښت او قاچاق مخه نیولې چې پر مهال یې 1200 جریبه ځمکه له بنګو کوکنارو پاکه شوې او همدارنګه 2400 کیلوګرامه نشه توکي نیولي او له منځه یې وړي دي د کندهار د امنیه قمندانۍ مسؤلینو د یو مطبوعاتي کنفرانس پر مهال وویل چې د تېر یوه کال په موده کې 1900 تنه د بېلابېلو جنایي جرمونو په تور نیولي او عدلي او قضایي ارګانونو ته یې سپارلي دي د قمندانۍ مسؤلین وایي یاد کسان د غلاو انسان تښتونې رشوت غیر قانوني وسله ګرځول قماربازي او قاچاق په تور نیول سوي دي د قتل په مزنونیت په تعداد 90 تنه نیول سوي د موټر سایکلانو منزلونو او اجناسو د غلا په مزنونیت په تعداد 833 تنه نیول سوي د انسان تښتونې په مزنونیت په تعداد 830 تنه نیول سوي د ترافیکي حادثو منجر په قتل خوږ او نقصان وسایط په مزنونیت په تعداد 123 تنه نیول سوي د جنگ مغلوبه په مزنونیت په تعداد 43 تنه نیول سوي د قماربازی په مزنونیت په تعداد 14 تنه نیول سوي د جیل او تزویر په مزنونیت په تعداد 90 تنه نیول سوي د کندهار امنیه قمندانۍ مسؤلین زیاتوي چې په تېر یوه کال کې 1250 جریبه ځمکه له بنګو او کوکنارو پاکه کړې او همدارنګه یې 2400 کیلو ګرامه بېلابېل نشه یي توکي نیولي او د نشه یي توکو 4 لویې فابریکې یې هم له منځه وړي دي مسؤلین همداراز وایي په کندهار کې په نشه یي توکو روژ 3300 معتادین یې راټول او د درملنې مرکز ته سپارل سوي چې له ډلې یې 2000 کسان بېرته روغ سوي دي څلور غټې کارخانې له منځه وړل سوي دي
چې د شیسو جوړولو کارخانه بللې او 315 جریبه محو او ماتسوی کوکنار 320 جریبه محو سوی بنګي 3200 نفره معتادین راټول سوی 2000 نفره صحت سوی معتادین او 1200 نفره تر تداوی لاندې معتادین. مسؤولینو همداراز د کنفرانس پر مهال وویل چې په تیر یوه کال کې د کندهار د اسلامي پولیسو د ښوونیز او روزنیز مرکز څخه 2055 امنیتي ځواکونو ته مسلکي او نظامي زده کړې ورکول سوي دي. کندوز اوسیدونکي شکایت کوي چې په ښار کې د بې کیفیته درملو او خپلسریو مخنیوی نه دی شوی. دوی وایي کندوز ښار کې ګڼ روغتیایي مراکز جوړ شوي چې پر ناروغانو تجارت کوي. ورته مهال د عامې روغتیا رئیس بیا وایي د بې کیفیته درملو د راټولولو او بیو د کنټرول په موخه یې منظم ټیم جوړ کړی او سرغړوونکو ته به سزا ورکړي. کندوز کې خلک د بې کیفیته درملو او د درملو له لوړو نرخونو شکایت کوي. کندوزیان وایي په ښار او بازارونو کې ګڼو کسان روغتیایي مراکز جوړ کړي، ډاکتران یې مسلکي نه دي، درمل یې بې کیفیته دي او نرخونه یې لوړ دي چې دې چارې خلک د ګڼو ننګونو سره مخ کړي. کندوزیان له عامې روغتیا ریاست او اسلامي امارت غواړي چې د هغو دواخانو روغتیایي مراکزو او ډاکترانو مخنیوی دې وکړي چې له قانون سرغړونه کوي. دوای بی کیفیت در کندوز خو بیا زیاد وارد میشه، دکترای تجارتی آمده کل دوای بی کیفیت میاره سودا میکنه، فایده هم نمیگه ازی فایده کنه، نقص میکنه برای مردم، ضررش هست. تا روزی که دکترای تجارتی را دمشه نگیره ای کلینیکای سر به خود هیچ چاره نداره. بازار آزاد است، هر کس $10,000 پیدا میکنه، کلینیک جور میکنه، دو تا دکتر میاره سر مردم، زدار ایسی فقیر و بیچاره از کجا کنه. مردم از دست دوا بیشار سر صدای مردم بر آمده، در دوا کیفیت نمانده، مردم اقتصاد ضعیف است. نمیتونه مردم برادر جان چیزی که دکتر و صاحبان نوشته میکنه اون نتیجه هم نمیتونه. ما از دولت و ریاست ای وزارت صحت عامه می خواهش میکنیم که در مورد دوا یک ذره تجدید نظر شود تا مردم بتوانه کمی تادوی خود در داخل افغانستان بکنه، به خارج هیچ کدام ضرورت نداشته. نور شمیر کسان بیا وایي د درملو کیفیت ټیټ دی او یو شمیر ډاکتران یې ناروغانو ته د زرګونو افغانۍ نسخه ورکوي چې ډیر خلک یې د اخیستو وس نه لري. اگر دولت توجه کنه بلې دوای بهترین که بیاره وخت چې مردم خوب است، وخت میفروختگی هم خوب است، وخت میخریدگی هم وقوی ما در مورد اسلامی نمیست که دوای قاچاق نماره. با حساب دوا گفتی خود دوا کیفیتش خوب باز داره، از کیفیت داره، لیکن باز هم دیگه یکی داد باز برادرهای ما که میره به اگان درمالتونی که میرن دیگه دوایی میتن که او دوا رو بگه دیگه دوا میتن. مثلا ما خود ما رفتیم به دوا خانه دوا که دارم مدارم بسر به چی هم هست میگم یک دوایی دیگه دیگه دوا را دامده دارم دیگه. ایجا ما از امارات اسلامی خوشمنده که باید نظارت کنن بعد که تمام دوا را چک کنه. نسخه خودشان در دواخانه خودشان دواش پیدا میشه، در دواخانه بیرونسینه پیدا میشه. هر دوا نسخه زو 4500 افغانی 5000 افغانی. خو د دې ټول ستونزو سره سره د عامې روغتیا رئیس نجیب الله ساحل وایي ستونزې به ټولې نوي حل شوي، خو زیاتوي د بې کیفیته درملو د پلور مخنیوي او د بیو کنټرول لپاره یې منظم ټیم جوړ کړی او سرغړوونکو سره به قانوني چلند وشي. اغه دوا به کیفیت دوا د منګه کوالټی کنټرول شوبل تفعال ده. الحمدلله منګه اغه ټیمونه نظارتي ټیمونه پای در پای هم روزه په ساحه کې دي دغه نظارت کوي، دغه مخ ډیره کې دغه مخ نه ول شوی. الله په دې آینده کې به تاسو ته وعده درکوم چې به کیفیت درمل په افغانستان ته واریږي کنه بل اخر قدس ته بنر شي او قیمتو کې به دوی هم چې منګه نظارتي ټیمونه ساو کې کار کوي که هر څو په دې قیمت دوا کې څلور قیمت باندې خرڅي کوونی ول شي ان شاء الله قانوني چالش باغی سره کې. کندوز کې خلک داسې مهال د دا بې کیفیته او تاریخ تیره توکو یادونه کوي چې د تیر کال په اوږدو کې دوه واره د عامې روغتیا ریاست لخوا لسګونه ټونه خوراکي توکي او بې کیفیته درمل راټول او وسوځول شول. عامې روغتیا ریاست وایي تازه هم د خوراکي توکو او هم د درملو لپاره ټیم جوړ کړی او که بې کیفیته او تاریخ تیره درمل او غذایی مواد وموندل شي قانون به پرې تطبیق شي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز.
د بخش آباد او کمال خان بندونو د پاتې چارو د ګړندکېدو خبر ورکړ شوی دی. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر په مشرۍ د اقتصادي کمیسون نوبتي غونډه کې پر مهمو موضوعاتو خبرې شوې. په غونډه کې پریکړه شوې چې د فراد بخش آباد او نیمروز د کمال خان بندونو د پاتې چارو د بشپړولو په موخه د اړونده وزارتونو او ادارې د بودیجې له توشې وروسته خپلې چارې ګړندۍ کړي. د اقتصادي کمیسون په دې غونډه کې د عایداتي منابعو د فعالولو په اړه د مالیې وزارت لخوا وړاندې شوی راپور وړاندې وړاندیزونه تایید او پریکړه وشوه چې د مشرتابه عالي مقام سره دې شریک شي. غونډه کې اقتصادي معاونیت او مالیې وزارت ته دنده وسپارل شوه چې په ګډه د عایداتي منابعو د فعالولو لپاره لا نور کار وکړي. همداراز د خوړو درملو ملي ادارې په مشرۍ استخباراتو لوی ریاست د صنعت او سوداګرۍ مالیې کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ له وزارتونو څخه جوړې شوې کمیټې ته دنده وسپارل شوه چې افغانستان ته د غیر قانوني او بې کیفیته خوړو او درملو لیږد د مخنیوي په موخه طرحه جوړه او د تاییدې لپاره یې په عاجله توګه اقتصادي کمیسون ته وړاندې کړې. د جوزجان، قوشتېپه او د دورزاب ولسوالیو ته د برېښنا رسولو په موخه یوې تخنیکي کمیټې ته دنده وسپارل شوه چې یادو ولسوالیو ته د برېښنا رسولو موضوع وارزوي. خبرونه هم دومره ولا ملتیا مننه پاتې ورځ مو نیکمرغه.